ټول نه اول خو شاهد اقبال صاحب ته مبارکي ورکوم چې دلته یې دا ځای را جوړ کړی او دا پنډال یې سجاو کړی. هغوی چې کومه ورځ باندې پروګرام کړی و په هغه ورځ زه نه وم، چې کله دعوت یې راغلی و پېښور کې، بیا هم ورله مبارکي ورکوم او خدای دې کاروبار کې برکت پیدا کړي. دلته کې مشران هم ناستې دي، همزولي او کشران هم دي. د نن 1 پوینټ ایجنډه ده او هغه ایجنډه صرف د جنازګاه دا د ټول نه د هر علاقه کې چې کوم ځای کې مسلمانان دي د هغو دپاره د جنازګاه په هر ځای کې ضروري ده چې د دنیا په کم ګوټ کې مسلمان دی هغه ته د جنازګاه چې څنګه جنازه کېږي داسې ورته د جنازګاه هم ضرورت دی. په باجوړ کې په ښار پسې بیا صدیق آباد چې کوم دی دا 2م نمبر د ښاریز علاقه ده، نو دلته کې ځمکې هم ډېر زیاتې ګرانې او مسلې هم دلته کې ډېرې. خلک چې کم دلته د یو قوم او د یو قبیلې خلک نه وي، دلته مختلف قومونو قبیلې خلک اوسېږي، خو چې دلته کې اوسېږي هغه بیا یو قوم او یو قبیله شي، ځکه چې هر سړي خپل قوم خپله قبیلې پرېښي او دلته راغلي د ښار د سټل ایریا ته صدیق آباد ته په سهولتونو پسې راغلي چې دلته موږ ته هسپتال وي، دلته راته روډ وي، کالج وي، ماشومان مې سکول ته شي تللی، دغه سهولتونو پسې راوتلي. د دغه سهولتونو سره سره جنازګاه هم ډېر لوی یو رول دی په دې معاشره کې. انشاءالله تعالی چې مشرانو کومه کمیټي جوړه کړله یا یې جوړوله په هغه کې به اوسه بھرپور زما حصه وي، په دوی په چاندي په لحاظ باندې کوله، کور سر یې چاندۍ ښودله، یا یې د جومات په سر باندې ښودله، یا یې بل څه دی داسې سوچ دلته ملګري به خپل تجویزونه پیش کړي، انشاءالله تعالی هغه نه به ترې وروسته کېږو نه، کلک به ورسره ولاړ یو. خو دوی وایي چې بار بار موږ ملګرو سره رابطې وکړلې، نو په کار ده چې چا سره رابطې شوې وې هغه یې راغلي وې. ما سره بېګا چیرمین صاحب کنټیکټ وکړو، نن جمعې ورځ وه، زموږ ماموندو کې 2-3 پروګرامونه وو، خو ما هغه پرېښوده ځکه چې ما چې زموږ سیاست یا موږ چې کوم منډې ترلې وو دا د علاقې د ولس او د قوم د مسالو یا د خدمت دپاره کوو، نو دا خو د ټول نه لویه مسله هم دا ده، ځکه چې دلته په یو ځای کې ته اوسېږې هلته تا ته مسله یو ته بل ځای له منډې وې، نو هغه هم نه ده په کار. چیرمین صاحب دغه دپاره یوه کمیټي په کار، زما دا تجویز دی، او دا صرف په دې کسان باندې مشتمل کول هم نه دي په کار، دا هرې محلې ته رسول غواړي. صدیق آباد داسې یو علاقه ده، زه به دا ویم چې دا داسې یو ویسي ده چې دا بالکل راټوله پراته ده. په دې ناوګۍ روډ باندې موږ ګورو، بیا د ښار روډ یا ماموند روډ، نو دا بالکل په سنټر راتاوه ده چې جنازګاه په هر ځای کې راشي نو هر سړي ته اساني ده، خو اخوا راشي هم اساني ده ځکه چې 3 ونډ یا 4 ونډ طرفونو ته ترې روډونه تاو دي. دې په هره محله کې 4 یا 2 یا 3 خو هغه تاسو کمیټي څونه غټوئ ښه ریزلټ به راوځي، خو کمیټۍ غټېدو کې دا یو نقصان چې بیا ډېر ملګري نه وي نو هغه ځینې فیصلې پکې نشي کولی، چې کمیټي ډېره غټه شي هغه وایي پلانې نشته ډنګرې نشته نو هغه فیصلې پکې ځینې نه کوي. تاسو به هره محله باندې 2 3 4 کسان والئ. اوس دا کمیټي خو دې دپاره جوړه کړئ چې دا کم کسان نشته یا د کومو محلو نمایندګي نشته نو هغې محلې ته ورتګ پکار دی، هغه محله کې د مشرانو سره هغو سره خبرې پکار دي، یا داسې نور ځوانان دي پکې پوهیږي په دې مسلو باندې هغو سره خبرې پکار دي، او بیا یوه ګرینډ یوه جرګه د صدیق آباد په سطح باندې پکار ده چې په هغه کې بیا د مخکې دپاره لایحمل جوړ شي چې دې جنازګاه دپاره اوس څه کول پکار دي، آیا دا جومات په سر د کور په سر د کډې په سر باندې دې له څه دغه پکار دي. بیا انشاءالله تعالی کو د ملک په سطحه وه، د صوبې په سطحه وه، ضلعې په سطحه وه چې چېرته منډه ترله وه د دې جنازګاه د چاندې دپاره یا ځمکې اخیستلو دپاره، انشاءالله تعالی زه به په صف اول کښېمه او په ما باندې چې کوم دغه کې خدای یو خو وسي انشاءالله تعالی. اوس خلک هسې دغه کوي، زه به بغیر د وس نه چې وس مې نه یم هغه پورې به زه به خپل سپورټ و انشاءالله زما مرستې به در سره وي، خو دا دغه چې کوم ده دا د یو سړی دا د یو کس په دغه دی نه لګوي چې یاره دې سړي پکې ذاتي انټرسټ دی یا پکې دې د خپل ذات دپاره یا سیاست د چمکاوېدو دپاره دا کوي، نو زه وایم چې دا خو چې زه پکې اختلاف شروع کړم یا بل شروع کړي دغه سر ته نه رسي، دا د هر سړي د هر وګړي ضرورت دی جنازګاه. بیا وخت سره چې حکومتونه راځي بیا هغه بلډینګ هم پې شي جوړولی، 2 چته هم پې شي جوړولی، چت هم پې شي ارچیلی، هر څنګه انتظامات پې کېږي. نو زما ټولو ملګرو ته دا خواست دی د میډیا په وساطت هغو ته پیغام رسوم چې کوم د صدیق آباد خلک دی او هغوی ښکته په پنجاب کې یا د ملک نه بهر هم کاروبار کوي نو هغوی د هغه زموږ سره خپل اواز شریک کړي، د دې دپاره به کمیټي جوړه شي، هغه د بیا دغه کمیټۍ سره رابطه وکړي انشاءالله تعالی. زه به ښه کلک ولاړ یم، زما ملګري
او څنګه جانباز صاحب خبره وکړه خو د پارټۍ په دغه باندې وه او زما پارټي هم در سره ولاړې او زمونږ په منشور کې هم دا دي دلته چې کوم زمونږ منشور دی د صوبې د ضلعې لپاره موږ جوړ کړی په هغه کې ټول ناول جنازګاهګانې چې انشاءالله تعالی د هر ویسي په سطح باندې به موږ دلته جنازګاهګانې جوړو هغه چې کوم انتظامات یې هغه ټول به کوو. ډېره مننه.